Preview. अस्सलाम वालेकुम मलगुरु څنګه تاسو په سکرین باندې دا ویډیو کته نو دا په ټیک ټاک باندې نن سبا ډیره زیاته وایرل چلیږي نو کته سم دا شانتي ویډیوګانی جوړول غواړئ نو د پلی سٹور نه باکیپ کټ انسټال کړئ دا غیر وروسته به تاسو زما د ویډیو په ډسکرپشن کې یو لینک ملاوي شي نو کله چې تاسو به دا لینک باندې کلیک کړئ تاسو به راولي ټیک ټاک ته بیا که تاسو به دا میوزیک باندې ویډیو جوړول غواړئ لاندې په دې میوزیک باندې به کلیک کړئ دا میوزیک په ځان سره فیورټ کړئ دلته اډ ټو فیورټ باندې به کلیک کړئ بیا به بیک راشئ او دلته کیپ کټ ټرای دیس ټمپلیټ باندې به کلیک کړئ هغه نه وروسته تاسو بیا یو بل اپشن راکړي یوز ټمپلیټ ان کیپ کټ په هغې باندې به تاسو سمدستي کلیک کوئ صحیح ده نو دلته زه په دې باندې کلیک کوم یوز ټمپلیټ ان کیپ کټ باندې به زر کلیک کړئ بیا به دلته نه په دې یوز ټمپلیټ باندې کلیک کړئ فوټوز ته به راشئ او په دې کې چې تاسو کم تصویر په دې باندې لګول غواړئ یا په دې کې تاسو کم تصویر اډ کول غواړئ هغه به دلته نه راواخلئ بیا به دلته په دې نیکسټ باندې کلیک کړئ نو څنګه تاسو په نیکسټ باندې کلیک کړئ دغه ویډیو بس تاسو تیار شي نو دې ته موږ لږ صبر کوو چې هغه تیر په کم ځای باندې لګي صحیح ده نو دا بالکل د تیر چې دی دا به تاسو چې لکه په دغه تاسو تصویر باندې ولګي دا به لږ داسې کوي صحیح ده کنفرم باندې زه کلیک کوم یو پیری بیا ګورو نو تاسو اوس کتی شئ چې زما په خیال دغه اوس بالکل برابر راغی نو اوس به دا ویډیو به ځان سره سیو کوئ په ګیلري کې ایکسپورټ باندې به کلیک کوئ ایکسپورټ ویداوټ واټر مارک باندې به کلیک کوئ نو دغه ویډیو به تاسو په ګیلري کې سیو شي تاسو به د دې اواز څنګه چینج کوئ نو د دې طریقه هم درته ښیم خو ملګرو که زموږ دا ویډیو تاسو باندې لږ هم ښه ولګي نو پلیز لایک یې کړئ او خپل د ملګرو سره لازمي شیر کړئ نو څنګه چې ملګرو دغه ویډیو تاسو ایکسپورټ شي نو دا بیا اتوماتیک په ټیک ټاک کې اوپن شي نو تاسو به دلته په دې اډ ساوند باندې کلیک کوئ فیورټ ته به راشئ کوم تاسو به په هغه میوزیک باندې کلیک کوئ نو دغه میوزیک به تاسو په دې ویډیو کې اډ شي نو ما سره نیټ لږ سلو دی نو زه په دغه میوزیک باندې کلیک کوم نو دا په دې کې اډ شي په دې ویډیو کې بیا به لاندې په دې اوریجنل ساوند باندې کلیک کوئ دې نه به دا ټیک ختم کوئ نو ملګرو ډېره زیات اسان طریقه وه په دې طریقې سره تاسو خپله دا ویډیو تیارولی شئ